që ma anë për avusati dhe mula unë më zishvi, që sëra të oja aga dinde. Dhe kude da din që uran ko, da ma uran ko, ka mula uran ko. Parë kjo dike gjitha u grupë të gjitha të ulgede. Aga në dhe ka u dhe në dhe ka zëkaj ma goj dhe në dhe ka bëllkade. Da din da gjumat o në shërqo. Kude të ulu pikër pësëre, për Islamabad, për Islamle, për Qaukëj, o për Ekhtedar. Apo pajso. Aga ka mula dhe, ka mi dhe, ka hara bala dhe mënda o ija, malë pajse, malë motëri, o malë naukaran, malë bangli, o malë qaukaj. پروگرام کې زموږ تاسو ورور تاسو کوربه تاسو ملګری ابراهیم افشار وګتون کو نن ډېر زیات خوشاله ما او خوشاله بولې ما چې زموږ د داسې شخصیت سره موجود یم چې هغه شخصیت یو ډېر زیات فوه لري د پښتو یا د پښتنو باچا خان چې دی هغه ورته مونږ ویلې شو او د هغې میړانه نه یوازې دا ده چې د ادب په میدان کې د پښتو د تاریخ په میدان کې هغوی یو ځانګړی کردار ادا کړی دی بلکې دې سره سم دوی دغه خبرې چې دوی کم کوي نو هغې ته عملي جامه هم دوی اچولې ده د پښتو په روایتو د پښتو په ثقافت باندې عمل کوونکی انسان دی د گفتار غازی نه بلکې ورسره د کردار غازی هم دی ډېر کتابونه یې لیکلي دي ډېر زیاته پوهه لري تاسو وخت په وخت باندې د سوشل میډیا په ترو د سوشل میډیا په ذریعه باندې د فیسبوک وغیرہ دې په ذریعه باندې دوی انټرویوز چې دي د دوی مرکې چې دي یا به تاسو اورېدلې دوی چې کوم پښتنو چې کوم تاریخ دی په ښه طریقې سره تاسو وړاندې راوستلی دی او تاسو ته بلکې په ذات خود ما د دوی نه ډېر زیاته پوهه چې ده حاصله کړې ده او زه په دې خبره مجبور وم چې زه راشم چې دوی سره پښتنه دوی نه کوم د دوی خواته راشم د دوی سره لږ شانتې وخت دی هغه ورسره تیر کړم د دوی نه چې مونږ د انټرویو نه مخکې کوم خبرې واورېدې یقیناً چې په علم کې نور هم اضافه شو او ډېر زیات خوشحاله شو نن مونږ د دوی تعارف ستاسو سره کوو چونکې تاسو ته پته ده مشهور خلک عموماً داسې وي چې د هغوی د ذاتي ژوند نه خلک نه وي خبر هغې ته پته وي چې د دوی خدمات څه دي د هغې نه خو بالکل خبر وي خو د هغې د ذاتي ژوند نه نه وي خبر نو لږ شانتې مونږ غواړو چې دوی د ذاتي ژوند نه او بیا چې دوی نه مونږ ته پوښتنې کوو به تاسو ګورې سر تاسو ته ټول نه اول خپل پروګرام کې هر کلی وایم ډېره مننه جی په خیر حالت زه ستاسو ستاسو د چینل ستاسو د ټي وي ستاسو د پیج او دواړو ملګرو مننه کوم تاسو راغلی په کورو ماته درناوی راوبخو لکه سړي سره چې علم او پوهه او دانۍ او دانۍ دنیا نه مونږ مقابله کولی شو نو سره تللی شو ډېره مننه ستاسو هم یوه نړۍ مننه کوو چې تاسو په دې دومره مصروف وخت کې مونږ ته وخت راکړو او زمونږ پروګرام تاسو ښکلا وبخله سر تاسو لکه شانت ذاتی ژوند باندې رڼا ډېره مننه زه په دې تاریخي کې دي کې منګلور کې په 1944 په 12 اکتوبر پیدا شوی یم خو دا زما د سکول او د کالج عمر دی زما د مور د وینا مطابق زه د عمر نه یو 3 کاله مشر یم خو اوس لکه دا چلیږي دا لیک شوی دی نو په دغه کې زه پیدا شوی یم دلته پوره نوم مې محمد پرویز شو شاهین خو بیا وروسته چې زه دغه شومه نو د لیکلو په وجه باندې مې ځان له غوره کړ دې نه به مخکې د والي صاحب دور و نو ما به د باغي په نوم څه انګه بنګه کوله بیا هغه پاتې شو او د 10 جومات نه دی خوا بیا شاهین په نوم باندې ما څه لیکل شروع کړو بیا الحمدلله چې زه په دې کلي کې نه د لیکلو سړی وه نه څه نور څه نو زه لکه د یو خریري په ځمکه د خپلې نه
راټوکېدلې سړی ما په دې نه پوهېدم چې یاره شعر څه دی شاعري څه دی ډېرې ورځې به ورته ما سندرې وې خو په هر حال بیا داسې په مخه باندې د والي سوات ادوارو ځای په ځای به نورې مشاعرې نه وې خو د هغه جشن به کېده په 12 دسمبر او په 15 جون باندې په هغې کې زه ورغلم خلک مې واورېد هغه لوی لوی خلک په راته د هغه دربار ته کمزه شینواري په کې وو نور لوی لوی خلک په کې وو نو ورو ورو داسې پېژنګلو پېژنګلو بیا د پېښور نه رسالې اخبار نه واته هغې ته په څه طریقه ورسېدم او اوږده خبره ده خو لکه زه هغې ته لاړم نو ما د اووم جومات نه ځان له څه ټپې او چاربېتې د کور خوا ته حجره وه په هغې کې به خلکو مجلس کاوه جمعه به هغه شی اورېده او هغې اخبار له به مې لېږل بیا لاړم هغه اخبار مې هم پېښور کې ولیده او هلته زما خوشنصیبي دا وه چې وړمبی ملاقات و او وړمبي کې زه د اجمل خټک غوندې لوی غار او د قلندر مومن او همیش کلیل او ایوب صابر او دا و هغو زه دونه وله کوټې هم د چایقي نوم نه راته بیا راته هغو طریقه وخواه چې ته چې څه ولیکې موږ ته به رالېږې څنګه هغه خیر رو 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 بیا لسم نه وروسته داسې خو زه لکه بیا زیات پوه اله شما چې کاله یونیورسټي زه والي صاحب وظیفه راکړه او زه یې لاهور ته سبق له ولېږم نو هلته خو دنیا غټه وه او زموږ نه مخکې وه رسالې ډېرې اخبار عالمانو شاعرانو پوهانو دا وو هغو هم په ما کې څه دلچسپي غوندې واخېسته او داسې وایي چې په سر یې لاس راښکودو ډېر لوی لوی خلکو خو زه یې ځان ته پرېښودم زه به پسې ګرځېدم کورونو ته به تلم او پروګرام چې به مې کوم ځای او زما په ګاونډي کمره کې یو ملګری ډېر ښه سړی وو امریکا کې په سبق ویلو له غوندې بیا راتښتېدلی هغه هلک په دې سیزونو ډېر مهین وو نو هر ځای به ورته معلوم وو چې ما ته ویي نن خان صاحب هغه ځای ته ځو نن دې ځای ته ځو د هغه د برکته لکه لاهور کې عالمان فاضلان او خلک وو بیا الحمدلله ما خو ته بیا د لیک کار وې دلته راغلم لاهور زه که نور څه نه وو والي صاحب ځای په ځای سکول نه جوړ کړو نو زه په بونې چامله کې ماسټر شوم هغې نه مې بیا د ژوند رو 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 بیا مخکې رو رو ترقي ترقي نو بیا زه په خپله او ډېرو ادارو سره مې کار وکړو چېرته په ډیم کې مې هم کار وکړو په سروې کې مې هم کار وکړو په خاندانی منصوبه بندي کې مې هم وکړو لکه ځای په ځای خو بنیادي نوکري خو زما د تعلیم هغه وه نو هغې کې بیا زه تلم په 19 ګرېډ باندې زه په پېښور کې د خپلې نوکرۍ د شپې ته کالو په پوره کولو باندې ریټایر شوم بس مې کړو چې رالم الحمدلله هغه وخت ما ډېر کتابونه چاپ شوي وو خلکو پکې خوښ کړي وم او ښه خبره وه نو زما هغه شوق په دنیا کې په ټولو کارونو کې زما خوښ شی څه شی دی سټډي لوستل هغې اندازه موږ ته دا لېږي چې ستاسو په دې کمره کې چې کوم کتابونه خواره واره نو بیا زما چې د کتابونو شوق نه د بچو د خولې نه لوړی پرې کوه او کتابونه له الحمدلله په دې سیز باندې موږ ورکړي که څوک یې سنبال کړي زه اوس نه شم سنبالولی نو زما سره د دیرشو او درې دېرش زرو کتابونو په منځ کې ذخیره ده یو ورکوټی عجایبګر دی ځان د کمرې مې ورته جوړې کړې دي خو لکه زما عمر اوس داسې شي چې طاقت کمیږي چې زه هغه نه شم سنبالولی نو موږ په اخبارونو او په دې ټي وي ګانو او په دې ورکړو چې کروره څوک وړی شئ او سنبالولی شئ زه به یې د دې قام د مینې او د خدای په نوم په خاطر پرې ورکړم نو د دې هم یو کال وشو که څه وشو په دې خلک کې په دې فیسبوکونو چلی خو لکه یو مور راوړی رانغی چې رج ماما دا غځی شو او راکړه چې سامان وړو نو یا خو خرڅ ته نیت ته یا ولم په چا تور نه شم لګولی خو داسې دله ساتو ځایونه خلکو ووی چې موږ به ویسو ذهن ته ما ته خپل ځای وښایست کوم ځای ږدې ځای نهشتي څه نهشتي خو ماما موږ لی راکړه که نه نو ماما یې خو هم داسې نه شي ورته وهلی نو زما دا یقین دی چې دا کتابونه به وینه وخوري او څښا به شي